گران کتون کو السلام علیکم امید دې رو جوړ خوشاله وي دا یو سروې چې راوستلې دوی وایي چې دا کپړې خوري خاوره خوري کاڼۍ خوري خپلې متیازې څټي دا بیماری په ډېرو سروو کې د دې وجه څه کېدای شي د دې وجه مختلف وجې دي بعضې وخت په سروې کې د کلشیم کمې پاسپورټس کمې میګنیشیم کمې او د منرل کمې بعضې وخت د ورم زلاس هم دا کار کوي چې په سروې کې چینجي او هغه هم دا کارونه کوي تاسو له پکار دي چې خپلو سارو په خوراک کې ډي سي پي ډای کلشیم پاسپیټ میګنیشیم پاسپورس او منرالز دا سیزونه په خوراک کې کم از کم ورکوئ په کال کې دوه پیرې یا درې پیرې خپلو سارو ته ډیورمنټ کوئ چې په دوی کې چینجي دي او دوی پاکي چې کله دوی پاکي نو دوی به نه خاورې خوري نه به کاڼۍ خوري او نه به کپړې خوري دا یو ډېر غلط عادت دی دا په سارو کې د دغې کمی په وجه باندې ولګي بله خبره دا ده چې د مالګې د کمی په وجه باندې هم دا شی ډېر زیات کېږي خپلو سارو ته په اخرو کې کم از کم د مالګې ګټ لازمي دی چې کم څاروي مالګه خوري نو په هغې کې بد عادتونه چې کم دي دا ډېر کمی تاسو له پکار دي چې خپلو سارو ته په اخر کې کم از کم ګټ ساتئ چې دوی هغه ضرورت پوره کېږي چې کله ستاسو سارو ته دغه ضرورتونه په خوله باندې پوره کېږي ستاسو څاروي به دا بد عادتونه بیا نه کوي تاسو له پکار دي چې په وخت باندې د خپلو سارو خیال وساتئ کلشیم میګنیشیم پاسپورس او مالګه دا شیونه دوی په خوراک کې شامل وساتئ که زما دا خبرې به خوښې نو زما چینل سبسکرایب کړئ ټیم په ټیم به زما ویډیو تاسو له